سری سترګې ځوانان د ننګرهار د رینور ولسوالۍ وایګل درې دا تنکي ځوانان هره ورځ له سهارنۍ وروسته یوه ځانګړې خولۍ په سروي. د نجار د پنسل په څیر د غږونو د پاسه ګلټومبي او خپلې سترګې سرې کوي. دوی وایي له ښاري فرهنګ ښه خبر دي، خو د پلار نیکه کلتور نشي هیرولی. تقریبا شپاړس اولس اتلس تر پنځهشو پورې یعنی ځواني په دوره کې اوسي، هغه یعنی ګلان او سترګې سرې کوي او یا تورۍ یا پکول ږدي. دا زموږ هغه رواجونه دي چې یعنی زموږ یعنی نیکونه موږ ته پاتې دي او موږ تر اوسه پورې دا نیولې. زموږ درې نور خلک وایګل کړي ځوانان پکول هم پسرۍ کوم چې ځوانان یې اور ګلان هم ږدي سترګې هم تورۍ ځواني وخت کې پنځه لس شلو کاله پورې. په درنور وایګل دره کې د سترګو سره کول او د ځانګړي خولۍ په سرول یوازې د ځوانۍ په عمر کې وي. د یادې خولۍ جوړښت یې بېله بڼه لري. دا چې د دې خولۍ لپاره دوی ټوټه یا تکله کومه کوي په اړه یې د همدې سیمې د یو ځوان له خولې اورو. دا موږ خپله دلته د تان چې ورته وایي که نه د دې د تکه چې دی که نه د سوات او د چترال نه اخوانه موږ ته راځي پاکستان نه او دلته جوړولې بیا دلته خپل استادان موجود دي خپله جوړوي. د رینور د ننګرهار یو له هغو ولسوالیو څخه ده چې له مرکز جلال آباد سربیره د هیواد له مختلفو سیمو خلک ورته د میلې او تفریح لپاره راځي. د رینور ولسوالۍ کې د نور رواجونو تر څنګ یو رواج دا هم دی چې ځوانان یې دا ډول خولۍ او همدارنګه ګلان په سر ږدي. وایي دا رواجونه ورته له نیکونو پاتې دي او هغه کسان دغه خولۍ او ګلان په سر کوي چې عمرونه یې له پنځلسو کلونو واوړي، خو کله چې شل کلنۍ ته ورسیږي بیا دا خولۍ او دا ګل په سر نه وي بلکې ساده پکول په سر کوي. هدایت شاه، هدایت، انعکاس، رادیو ټلویزیون، د رینور ولسوالۍ.